দেখা যায়। রাজা বলি কো গোলা রে সিধা উজরে গে কেন লালা জান লা সুপারস্টার দে, আও কেন দৌড় গিয়া লালা সুপারস্টার দে। ম্যাম গা কে সেই উপর হামল সেই লিখিন রে কোন আসসালামু সমস্যা আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ ওয়া তাআলা ওয়া বারাকাতুহু। څنګه یې ورونو؟ خیر برابر یې ټیک ټاک یې؟ امید در رب نه دی چې تاسو ټول به خیر پټ پاټ به تقور کا میرا کنی باجا کوم نه کم یو لټک ور کوم لالا هم دکې لټک ور کچې دا ګوتې لګي ګرمې شي ورور یانو د ټول دغه دی یو یو زل لایک ور کې پولو کې او شیر د سره کې او د ټول نه لاول نن د سره سپورټ وکې سپورټ چې نه کوي پیدا نشتا ګور دا لایک چې دی کنه دا لایک دا بټن تاسو له اولنی 15 منټو کې 1500 لایک برابر وای کنه د دې مېرمنو تلم چې دا کم ځای ته رسی دا ویډیو به زمونږ بیا په بار ځای کې کتی شي له اولنی صرف 5 منټ کې تاسو دا دغه وکړئ دا لایک را سوی دې تبعی ده دې لایک وکې دې خو ګوره ټیم میچ لیټس ګو ټیم میچ لیټس ګو First point for the red. Mercy. Clear. And reloading. Cover me. امیرا جی لالا قسم په خدای که پزانه پر کړی نه باو کنه بای یو شرک کول دی لالا یو شرک کی ټارګټ ډاون یار دا مالک خو ډیر تیز دی یار صرف دوا کوا مې راځه وزه قربان دې شمه بهرام او لب یو زلګي لب یو کنه بهرام دا ولانه کې لکھتے ہیں نا راجائی ختم پہ راز لالا ہاتھ سے کر دے ہاتھ سے کر دے میرا زانو ساتھ زانو ساتھ کچر سے بھی مانگ رہی سیب نہیں ہم نائس نائس لالا ایڈ سارا نلا دے کسے دے اورور بین بدے در کم بین بدر کم درغم اورور درغم درغم لالا میرے کو دبلم برو پیچھے تک Expired. Great. You're about to win. The blue team is about to win. Hey, hey, hey! Urbache! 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 Salur bira gun shivi basadi. خیال کا انڈین چائے پی کے جاؤ انڈین
اشرب شاي يا هندي، اشرب شاي انديان، تو چائے پی کے جاؤ میرے پتر، چائے بہت مہنگا ہے انڈیا میں، تو چائے بھی پابندی لگ گیا ہے، تم کو پتہ نہیں ہے، تم کو ٹکر پٹھان سے لیا ہے، یہ پاکستان کا پٹھان ہے، جان قربان ہے، لیکن تم جیسے کتوں کے سامنے ہار نہیں. ہاں چلو پھر تو چھٹی کر. ماتا کال را گیا میرا لالا. ہاں جی ہاں ہلو بیٹھے.